نو انسان باندې الله پاک جل شانه په هر انسان باندې الله فرشتي مقرر کړي او دا فرشتي د سره وي د حفاظت کوي. کو چېرې دا فرشتي الله نه پیدا کړي نو دا انسان دی به د شیطانانو او جناتو یو منټ دپاره ژوند ته نه وي پرېښي کو چېرې الله دا اختیار ورکړی. هر ټیم د شیاطین د انسان او د مسلمان په نقصان کې لګېدلي وي خو دا فرشتي حفاظت کوي. جنات د په نقصان کې لګېدلي وي خدای فرشتي حفاظت کوي. نو الله جل شانه په هر انسان باندې 304 فرشتي دا مقرر کړي وي دا د حفاظت کوي. او بیا دا بدلیږي هم د سحر په ټیم کې او د مازدیګر په ټیم کې د دې ډیوټي بدلیږي. نو دا فرشتي د انسان حفاظت کوي تر دې پورې چې د انسان ته مرګ راشي. نو چې مرګ راشي نو دا فرشتي بیا د دې مرګ اسباب ورته پیدا کړي. بس دلته چې کله مرګ راغی د یو څیز نه مقرر د فرشتي خپل حفاظت پرېږدي بس الله پاک یې مړ کړي. نور الله جل شانه د انسان د حفاظت لپاره دغه فرشتي مقرر کړي دي. خی طرف نه ګس طرف نه شاته نه مخکې نه دا ټول د دې انسان د فرشتي حفاظت. تاسو بریدلی انسان کې چې کم نازک ځایونه دا الله بچ کړي. ډېر کم کوس چرته ولګي کاڼې راشي اکثر دا روزه ولګي کاڼې راشي سترغلې ولګي سترګه ول الله بچ کړي. اکثر دا د غوړو ته سړی لون سیز ورته وکړي هغه د ترسکا شروع کړي نو هر ځای ته د غوړو د اساس کې وررسي د سترګه الله بچ کړي. نو دا فرشتي الله د انسان باندې لګولي د حفاظت کوي هر ځای کې د حفاظت کوي. خو چې کله د مرګ نیټه پوره شي د یو څیز نه مقرر وي هلته حفاظت پرېږدي انسان ته الله مرګ واقع کوي. نو دا فرشتي الله پاک جل شانه په هر انسان باندې مقرر کړي دي او دا فرشتي خپل ډیوټي صحیح طریقې سره ادا کوي. او بیا الله فرمایي چې کله تاسو نه مرګ راشي نو بیا مرګ د انسان نشته دی د انسان ختمېدل نشته دی مرګ شته دی خو مرګ د یو دار نه منتقل کېدل بل دار ته د دنیا نه منتقل شي آخرت ته عالم برزخ ته د عالم برزخ نه منتقل شي عالم آخرت ته. انسان عالم الارواح کې دی بیا د عالم الارواح نه د مور رحم ته را منتقل شي بیا د مور د رحم نه د دنیا خېټې ته را منتقل شي بیا د دنیا د خېټې نه د قبر خېټې ته منتقل شي او بیا د قبر د خېټې نه د آخرت خېټې ته منتقل شي بیا یا جنت ته لاړ شي یا جهنم ته لاړ شي. کو جنت ته لاړ شي او همیشه دپاره به چې کوم دی ژوندي وي او هغه مزې به چې کوم دی اخلي. کو جهنم ته لاړو نو همیشه دپاره انسان باندې مرګ نه راځي دی مړ کېږي نه د صرف انتقال کېږي د یو عالم نه بل عالم ته. نو الله پسې وروستو فرمایي چې تاسو بیا هغې مولا طرف ته چې حق مولا دی هغه طرف ته به تاسو واپس کولی شئ او بیا د هغې الله اډر چلیږي دنیا کې هم آخرت کې هم د هغې الله لره اختیار دی د هر یو څیز. او بیا د انسان په زړه کې دا خیال راځي چې دا په کروڑونو اربونو انسانان دي نو د دې دا حساب به څنګه اخلي د دې دا حساب به چې کوم دی څنګه کوي. نو وروستو الله فرمایي هو اسرع الحاسبین هغه ډېر زر حساب کوونکی دی الله پاک د الله پاک حساب په خپل ځان باندې مه قیاس کوئ. یعنی انسان ته دا کار ګران دی چې د دومره خلکو حساب کتاب به کوي. موږ د یو دکان حساب کتاب نشو کولی د خپلې کورنۍ حساب کتاب نشو کولی. نو انسان ته ګرانه ده خو الله پاک جل جلاله ته هیڅ یو څیز ګران نه دی هغه ډېر زر حساب اخیستونکی دی.